چې کله محدثین یو حدیث ته صحیح وای نو داغي الفاظ دای چې اسناده صحیح ته دې حدیث سند صحیح ہے ودار فتنه زمایا فتنگر علماء پیدا کیخ داغي برملا وای د خلکو بمخ کې چې دې دور فتنه سره شهره یو حدیث ته دا ویل چې اسناده صحیح دا ذمہ دار خلق دې زمو اسناده صحیح خندنه سش پورې کېته وای ابیا وای چې کله وای چې اسناده علی شرط شیخین دا حدیث د امام بخاری او د امام مسلم د شرط مطابق دی پیدا دې دا اور د ټول له لوی فتنه ده نعوذ بالله من غضب الحلیم رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږه مخکې نه خبر کړیو چې اخره زمانہ کې څه خلق برا پیدا کیږي هغه خلق علماءهم شر تحت دین السما دا اسمان د سرمنې د لاندې چې څومره بدترین خلقی په دې کې بدترین خلق به عالمان دي دا زمانہ هغه ده عالم عالم پیژنه دا لګیا دی دا سړی او دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث یې پورې پچمو دی گئی ته صحیح بخاری او صحیح مسلم مذاق وړاوی خلق ناشته اوري چې او دا عالم دی دا ته عالم ویلی د امت پر اجماع ده قران مجید درستو د صحیح بخاری مرتبه دویمه ده تعالی امت اجماع ده او د اجماع وجه مونږ سوزله خیل ده چې دا نه چې د امام بخاری لیکل ده د داغه وخت چې څومره حافظانو د حدیث حفاظ حدیث اغي په دې متفقو چې صحیح بخاری اصح ترین کتاب ده ته جواب کې څه هغه وای دا جی د متاخرینو اجماع ده ته پر خپل وینا باندې د متاخرینو اجماع خایل چې اسناد صحیح هون فتنه ده نو ته په دې باندې وخایې چې چا قول لخ ډېر لویه بېدیني ده ده احادیث چې تل لري کې ته په قرآن پوهېږي څنګه یو سړی دې ووایي چې په قرآن به سړی څنګه پوهېږي قرآن مجید کې د مونځ حکم شته دی داسې صورت بنی چې کې د مونځ حکم بنی خو مونځ به څنګه کوو قرآن کې خو څه نشته چې داسې به تکبیر تحریم وي او بیا به قرات وي او بیا به رکوع وي او بیا به سجده وي او بیا به قیام وي او بیا به ځي او بیا به سجده وي او بیا فلان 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 قرآن کې خدا هم نشته دی چې څو مونځونه به کوم درو دی یو به کوم دوه به کوم درې به وي څلور به وي پنځه به وي لس به وي شل به وي خو چې ته وایې حدیث دا یې وروستو څیز دی او دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې نه او دا غیر محفوظ دی بالفرض نو بیا قرآن د څه شي محفوظ پاتې شو د قرآن مجید هغه آیاتونه چې د هغې وضاحت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی احادیثو کې په خپل فعل کې دغه حدیث یو سړی نه تسلیموي نو دی قرآن د کمې منی دی وجه چې کوم پوهه خلق نو هغوی دا وایي چې د حدیث انکار اصل کې دی قرآن انکار ده او زموږ استاد محترم دی الله وبخښي د هغې کتاب دی انکار حدیث سے انکار قرآن تک هغې وجه هم دغه ده چې سړی د صحیح حدیث نه انکار شروع کی تو دے مطلب دا ہے چدا سڑے دے انکار دا قرآن تو ارسید